السلام علیکم ملګرو ګورئ تاسو مومن کینګ زما عبد الرحمت خان ملګرو سم چې تاسو ته پته را په افغانستان کې یو ټرین ډېر زیات په چیزې سره شروع دی افغانستان بایجان یو کس دی هغه خلکو وایي چې د به ډېر زیاتې کنسلې کولې رد بد بیا ویل که هغه هر څه هغه ویل هغه خپل بد او ښه ګناه وه د خپل ملک دپاره هر سړی کنزلې هم شي کولی او د خپل ملک دپاره کنزل څه چې د خپل سر نه هم خلک تیاری دغسې افغانستان دغه کم بایجان چې کوم دی پرون فاسټ وی مطلب وفات شوی دی نو ټول خلک والله د مغفرت دعاګانې وکړي چې الله تعالی والله جنرل فردوس کې اعلی مقام ورکړي او دغه یو ریکوست ټولو مینهوالو ملګرو نه کومه چې د خپل ملک دپاره کنزل هر سړی شي کولی ځکه چې یو کس زما د جنډې بېزتي کوي زما د ملک بېزتي کوي نو هر کس دغه بېزتي او کنزل رد بد شي ورته کولی یو ملګرو داسې که تاسو په مومن کینګ باندې نه وي نو زموږ یوټیوب پاڼه در سره ضرور سبسکرایب کړئ انشاءالله چې نیکسټ روم سه نیوز راځي موږ به د خپل یوټیوب پاڼې نیخ بنېږه دغه نیوز تاسو شامل وو.